د سرطان شپخانه یا د کینسر شپخانه په افغانستان کې په جوړیدلو په رسنیو کې ډیره خبره روانه دي او شکر الحمدلله زموږ افغانانو ډیر لیوالته خي چې په افغانستان کې موږ تاسو منظم د کینسر شپخانه ولرو او زموږ تاسو خويند مند بدبختي نه خلاص شي خلک هم د بدبختي نه خلاص شي خو تاسو ته صورت مخکي ما یو ویډیو کړی و په ویډیو کې مې تاسو ویلو چې په افغانستان کې څوک نه غواړي چې شپخانه جوړ شي آیا د خیره ټولنې نو غواړي چې په خانه جوړ شي ولس یا د وخت حکومت واکداران نو په دې باره کې د تاسو سره تفصیل سره خبر کوم خو زه ستاسي اسلامیت ته ستاسي افغانیت ته ستاسي وطن پرستۍ ته که په خارج کې که په داخل کې خصوصا د اروپا مومن مسلمانان د افغانستان خالي د جوړېدلو یا د شپخاني یو خبره شو او ټول قرباني ته تیار دي سور سلام درته کوم او تاسو اتلان او قهرمانان هستی او دا هغه خلکو په مخ سپېړه ده چې هلته د خدای په کور کې ناست دي د پیغمبر علیه السلام په ممبر باندې ناست دي او د اروپا په مومن مسلمانانو باندې دا ټاپې لګی چې دا کافر دی او کمونستان شوي او داسې نن د وطن پرستۍ ثبوت تاسې ورکړو نن د اسلامیت ثبوت تاسې ورکړو نن د افغانیت ثبوت تاسې ورکړو دغه پردي جنټان همیشه یې موږ ته په سپک نظر کتلي دي افغانانو ورنو په دې باندې ما په 2018 کې په فیسبوک کې یو کمپین کړو چې په افغانستان کې موږ غواړو چې څلور غټې شپخانې چې پای کې به د کینسر شپخانې وي او څلور غټې مدرسې جوړې شي هغه ویډیو زما ډېره زیاته وایرل شوه په هغې وخت کې دا ټیک ټاک نه و ما سره خلکو رابطې وکړې خو ما ته په هغې وخت کې د خیریه ټولنو والا وویلې چې مشکل چې دی وروره دلته هغې وخت کې موږ او تاسې ته حکومت اجازه نه راکوي چې دلته موږ او تاسې یو داسې غټه شپخانه جوړ دا د خیریه ټولنو والا خبره ده ځکه چې دا د څلور شپخانو څلور مدرسې دغه ما هغه ګوچت کړو چې په هغې وخت کې امکانات ډېر زیات و ډېر زیات خارج نه پیسې راتلې ما وویلې چې دغه د یو زورواکي پیسې که چېرته په دغه څلور شپخانې او څلور مدرسې پې زموږ جوړېږي دغه جنګ سالاران او ټوپک سالاران او دا غصبګر د یو غصبګر په پیسو باندې دا دغه کېږي او څلور مدرسې ما ځکه وویلې چې څلور مدرسې چې دي موږ او تاسې ضرورت لرو ځکه زموږ او تاسې خلک لاړ شي وطن پرستان خلک لاړ شي پاکستان ته د حقاني او د نورو مدرسو کې چې سبق ووایي سمدم سړی ولېږو د هغې د مخ د افغانستان دښمن وګرځي 95% دا کار کېږي نو هم به د پاکستان د دې محتاجۍ نه خلاص شو خپل وطن کې به شپخانې جوړې شي او هم به مدرسې جوړې شي خو هغه اواز دومره بدرګه نه شو ځکه هغه وجوهات ما درته وویلې اوس چې دی اوس د دې خیریه ټولنو والا باندې سره ما خبرې وکړې په ریکارډ باندې خبرې دي په دې روژه کې دغه جاوید ابراهیمي ورور نه داسې پوښتنه وکړئ د رحمت الله نه ورور نه پوښتنه وکړئ د نور خیریه ټولنو والا نه داسې پوښتنه وکړئ چې تاسې له څوک په افغانستان کې اجازه نه درکوي چې دا مدرسه دغه جوړې شي دا شپخانه د کینسر نو ما ته د دې خیریه ټولنو والا همدا اوس وویل په دې روژې میاشت کې 2023 کال دی چې یاره موږ ته د دغه وخت ملا صاحبان د دغه وخت واکداران موږ ته په افغانستان کې اجازه نه راکوي چې په افغانستان کې موږ د یو کینسر شپخانه ځای موږ ته نه راکوي نو اوس ته ما ته وویل چې حکومت ځای نه ورکوي اجازه نه ورکوي آیا موږ او تاسې کولی شو دا شپخانه جوړه کړو ګورې په پاکستان کې چې کومې شپخانې عمران خان جوړې کړې عمران خان یو په لاهور کې ده یو په کراچۍ کې ده یو په پېښور کې ده پوهنتونونه او دغه هم جوړ کړي دي کالجونه هم جوړ کړي دي عمران خان 50 ډاکټران اوغوښته او په 50 ډاکټرانو کې دوه او که درې ډاکټران ورته وویلې چې یاره دا کار امکانات لري نور خبره دا کړه چې یاره نه لري مګر عمران خان خپل عزم وکړو ځکه هغې سره ولس ولاړ دی د ولس زور چې دی دا د خدای زور دی نو موږ او تاسې ولس د خپل خلکو سره د خپل وطن سره ولاړ یو نو هغه دی د عمران خان شپخانې په خپل جب خرچه باندې نه چلی د دغه 95% د دې خارج نه پیسې دي د عمران خان شپخانې پوهنتونونه او کالجونه او دا هر شی پرې چلیږي ځکه هغه عمران خان هم دې خپلو خلکو ته په درون نظر ګوري کوم په خارج کې چې دي دې خپلو خارجیانو ته په درون نظر ګوري په درون الفاظ یادوي هغه وګوري الحمدلله د عمران خان په شپخانو کې څومره علاجونه کېږي او څومره های سټنډرډ باندې جوړې دي نو په افغانستان کې دا امکانات لري چې دا انشاءالله جوړ شي خو یوه بله خبره دا ډېره ضروري ده هغه خبره دا ده چې زموږ او ستاسې د خویندو میندو تعلیمونه بندي و چې تعلیمونه بندي تعلیمونه ته ما ته ووایه چې نرسه به موږ د کوم ځینه راوړو ډاکټر خدا به موږ د کوم ځینه راوړو دلته په اروپا کې چې د یو ښځې ماشوم کېږي دلته بېله شپخانې دي په هغه شپخانو کې د نارینه بیخي شته دی نه ښځې هغه هلته علاج کوي او دغه ماشوم پیدا کېږي هملته نو دغلته زموږ په افغانستان کې په قندهار کې یو لویه شپخانه ده د مومن صاحب کور یې ودان یو غټ تجار دی چې هغې هغلته شپخانه جوړه کړې په هغې باندې ما ویډوم کړې او تشویقولو په خاطر باندې هغه ته وګورو چې هغه منظم چلیږي که نه چلیږي بل د دغه حیریه ټولنو والا نه زموږ دا غوښتنه ده چې له ډاکټرانو سره مشوره وکړي د غټو خلکو سره مشوره وکړي ټیک موږ به ته تیار یو چې موږ او تاسې قرباني ورکوو د پیسې د موږ او تاسې ورکوو نور خو څه شی نه دی زه به منډه کوم انشاءالله زه په خپل
پخپل ځان یا زما مرګړي م ان شاء الله من ټول دي تاذير چې په دې اروپا کې منګه د خپل وطن د پاره د دغه د غږ اوچت کو غږ بدرګه کو او ډایرکټ ډیبیټ کو چې د میشت میشت پیسې دي او هم څه به ان شاء الله منګه په اروپا په جرمني په لندن په هر دغه پروګرامونو کو ان شاء الله په لکاو ډالر راغونډيږي دغه دا یو غټ غټ اقدام دي منګه اوس یو غواړو هغه وخت ما سرور دغه وخت چې هغه وخت امکانات ډیر نیو شپخانه جوړیدل دا کم ناممکن کار نه دي او ساتي دا جذبې د چې ما وکړه ان شاء الله دا خو یو د چې لسمم جوړی کی خو الله دیو کی چې دې وخت واکداران د دې اجازه ورکړي او دغه خیره ټولون نه تاسو پښتنه وکړي دا زما واد هغه ته ورسوي چې تاسو له حکومت اجازه درکړي زی درکړي اے ډاکټران تاسو له مشوره درکړي آیا من کولای شو چې دا کنټینیو وساتو اسینه چې دا خالی دو ټیک ټاک خبرې شي یا اسینه چې موږ تاسو بلډینګ جوړ کو نه پکې به ډاکټري نه پکې نرسانی وي نو دغه ډیر ضرور خبرې دي او دغه خبره ان شاء الله چې دا امکانات لري دا خو لا یو شبخانه ده ان شاء الله چې ډیر به جوړیږي او چې تاسو دا مینا محبت نه ولیدو وطن وطن پرسی می ولوده ان شاء الله هر شی ممکن ده خو الله دیو کی چې د وخت واکدارانم لک په زړه وانی درهم وبتوي کی او د اروپا یا د خارج کی د انسانانو د افغانانو ته د اسلامیت په نظر وګوري د افغانیت په نظر ته وګوري نه پاغي وانه ټاپي ولګي چې په دی وانه بیړو توريږي نو ان شاء الله دا کار کیږي خو دغه ضروری خبره داره چې تاداو به سید کې خودل شي او مسلکی خلکو سره مشوره وشي که دا ونه شي بیا موږ ناکامي ګو بلډینګ به پاتې نه به پکې ډاکټري نه به پکې ماشین وي نو الله دې وکړي چې دغه دغه زما پیغام ورسي مشکل چې دی هغه د وخت واکدارانو جوړ کړی دی چې هغې جمهوریت کې خلکو اجازه نه ورکړه دغه خیریه ټولنې په حساب باندې او اوس هم راته خیریه ټولنو والې وې چې موږ ته دا موجوده نظام اجازه نه راکوي چې په افغانستان کې شپخانه موږ جوړه کړو یا غټه شپخانه که د دې څوک مخالفت کوي نو پوه شه چې دا چا ته کار کوي که څوک یې مخالفت کوي کوم حکومت یې کوي نو په دې باندې باید تاسې غور وکړي الله خوشحاله آباد ساته زنده باد دي افغانان زنده باد دي زموږ ځوانان چې د وطن سره مینه لري زنده باد دي دا خیریه ټولنو والا چې ابراهیم دی کو نور دي څومره ورونه دي چې یو ښه اقدام یو کوي یو ښه خپل وسه یو اقدام یو کوي یو غږ یو بدرګه کو او افغانانو ته یو امید پیدا کو ان شاء الله دا کار کیدونکی دی خو چې ان شاء الله عزم وي او زړه صفا وي او مینه محبت وي لکه څنګه چې زموږ د افغانانو دی په لاس فارمه نو دغه تاسو سره ما تفصیل درکو الله دې کړي چې دا ویډیو تاسو شیر کړئ زما په خبره پوه شوي.